Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tausaranan mung muhatibu da Madini Munawarina. او دیکې وتا سو تم خایو مسجد قبلتین مدینه منوره وای خدای سمر خار دی دمکی خکلی خکلی دی بازار د مدینه خکلی خکلی دی بازار د مدینه خکلی هلت ثواب ناد کبی کیگی هل تتوابنا دکابی کیگی وی دلت سلامنا دروزی خکلی خکلی دی بازار د مدینه خکلی مرگرو تنگا محامخ شیخ کاریده تنگا بلال مسجدو او اس پرا دی مخ که چکم دینو مسجد قبلتین و مدینه منوره که چکم تاوی مسجد خندکم و تاویدی کیگی مسجد قبلتین نو هل تا دا زمزم یخی چنیشت دی هل تا دا زمزم یخی چنیک دی وی دل تا دا کجرو باغی چی خکولی خکولی دی بازار دا مدینه خکولی خدای سمر خار دی دمکی خکلی خکلی دی بازار د مدینه خکلی خکلی دی بازار د مدینه خکلی مرګرو دغه مخامخ د دې غر د پاسه چې ښکاري دا وړه وړه مسجدونه دي دې ته وایي مسجد خندق او مسجد سبا م ته وایي په عربی کې مسجد سبا سبا وی اووتا دا دې غرد پاس چې کوم دي دغه واړو واړو تخکاری او اوس موږ له اجازه تر کې د نورو ویډیو غانو انتظار کوي ان شاء الله تعالی چې نور مزید به موږ تاسو سره خشته خشته ویډیو غانې او خشته خشته چې کوم تاریخي زینې دي زیارتونه دي هغه بټول تاسو ته موږ ان شاء الله تعالی چې په دې چینل کې رولو تاسو به موږ سره ګوره اوس موږ له اجازه تر کې السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا اللہ پامان پا